الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد الحديث الحسن تيسير علوم الحديث للمبتدئين ده عمر عبد المنعم سليم حفظه الله تعالى ورعاه كتاب ده شروع شوف ديك من راول سيدلو حديث حسن تا چه حسن حديث چاتوي حسن دا صيغه د صفت مشبعه د حسن ماخوذ د په معنا د جمال سره ازي خیس سره اصطلاح کې د علما په تعریف د حسن کې مختلف اقوال دي ځکه چې حسن د سیده چن پورا صحیح دی او نه پورا زویب دی نو دا د صحیح او د زویب ترمنځ ده امام خطابی رحمه الله ده حسن تعریب دسی کئی هو ما عرف مخرجه واشتهر رجاله وعليه مدار اکثر الحديث وهو الذي يقبله اکثر العلماء ويستعمله عامة الفقهاء وچه ده مخرج معلومی کتاب معلومی او رجال مشهوری او په دبان مدار د اکثر حدیثو دی او دا اکثر علماء قبول کړه دی او عام فقها او امام ترمذی رحمه الله د حسن تعریف د شي کوي هو کل هغه وی کل حدیث یروا هر هغه حدیث چې روایت یې شوی لا یکون فی اسناده من یتهم بالکذب په سند کې د سی راوی نه چې هغه متهم په دروغ سره وی ولا یکون الحدیث شاذن حدیث به شاذم نه وي و یروا من غیر وجه او په بل سند به مراغلی نحو ذلک په شان دی فهو عندنا حسن هغه وی دا زمونږ په نسبت باندې حسن دی دارنګ علامه ابن حجر رحمه الله د حسن تعریف دسی کوي وخبر الاحاد بنقل عدل تام الضبط متصل السند غير معلل ولا شاذ هو الصحيح ذات لذاته فان خف الضبط فالحسن لذاته د صحیح روایت دراوینه لغونته کې د حافظه کې معمولی غونته کې فرق وي نو دې ته ویل کېږي حسن د صحیح حدیث روا چې دی هغه ټول بالکل عدول ثابتین یې کنه همې حافظه برابرې همې دینداری برابرې خو حسن حدیث دغه په سند کې به داسې راوي راغلی چې په حافظه کې معمولی لغونته کې فرق وي علامه ابن حجر رحمه الله داسې تعریف کوي هو متصل سنده بنقل العدل الذي خف ضبطه عن مثله الى منتهاه من غير شذوذ ولا عله دلتا عمر عبد المنعم داسې تعریف کوي تعریفه هو ما استوفى شروط الصحه د صحیح حدیث ټول شروط پکې د صحیح حدیث ټول شرطونه دي وحید الله کم کم دی مسند بوی متصل سند بوی ها روات به عدول ثابتینی خا اور سرا معلل بنی او شاذ بنی دا پنځه شرطونه نو دیکی وی د صحیح حدیث شروط راجمی پاسن کی خو الا ان احد رواته مگر یو راوی او بعضهم یا بعضی دون الراوی صحیح د صحیح راوی نه لاندې درجه کی فی ضبط په ضبط کی د صحیح راوی چې کم ضبط دی دا د حسن راوی نه خدا دسی دمر پرخی دمر ضعف لا یخرجه بما لا یخرجه عن حیز الاحتجاج بحدیثه چې دای نو باسی د زید دلیل نیولو نه په حدیث د دبانه یعنی د ضعف معمولی غونته کې داسې نه یې ګڼي چې دا د ده په حافظه کې چې کوم پرخې دا داسې نه یې چې د ده د وجې نه موږ د ده خبره پرېږدو ویطلق علیه الحسن لذاته او دې ته ویل کېږي حسن لذاته دلته وایي شرو تعریف شر د تعریف مستوفا شروط صحت چې درا جمع کړي شروط د صحت من حیثو اسناد ویل نبی صلی الله علیه وسلم سند شوی د ده نسبت شوی نبی صلی الله علیه وسلم متویل چې امام ترمذی ځان له تعریف کوي امام خطابی ځان له کوي غوره تعریف دا د علامه ابن حجر تعریف دی
چدل تدم ذکر کرے دے نوائی دو صحیح حدیث تعریفونا کمیو اسنادو الى نبی صلی اللہ علیہ وسلم دویم اتصال سند الى نبی صلی اللہ علیہ وسلم درم انتفاع شذوذ سلورم انتفاع العلہ او پینزم عدالت او ضبط ویبقا شروط الضبط باقی پاتش شروط ضبط وهو الذي دا غلی فرق فی الرتبتی چی دا فرق راوستی پر رتبہ کی فراوی الحدیث الحسن راوی دا حدیث حسن دون راوی الحدیث صحیح دا لاند دے دا راوی دا صحیح حدیث نفی الضبط بضبط کی وهو او دا راوی دا حدیث حسن منع دا یطلق علیه وصف صدوقن چی پا غبان اطلاق کی دا وصف صدوقن آغت سوالا کی صدوقن لا باس به یا لیس به باس یا ثقت یخطئو یا صدوق له اوهام کم راوی پا بارک چی دا اصطلاحات محدثین ذکر کی چی صدوق لا باس به یا لیس به باس یا ثقت یخطئو یا صدوق له اوهام تا پوش دا راوی دا روایت کم درجہ کرے حسن ومثال مثال دے ما رواہ ابن القطان روایت کرے دے ابن قطان فی زیادات علی سنن ابن ماجہ اپل زیادات کی پسنن ابن ماجہ بانے من طریق یحیٰ ابن سعید عن عمرو بن شعیب عن نبی عن جدہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام فرمائے لی دی کفر بامرئن کفر دے پیو سڑی ادعاء نسب دعوی دے نسب لا یعرف وجدائی نبی جنہ دنا ما ته پوسو کا الکا قاری سے بیر پانا تاسو کم قوم اسی دو زو ساپے منس کی ساپے نه پہلے دے کر وی دا کفر دے دا کفر په معنی گناہ کبیره سره دا کفر په معنی دا گناہ کبیره سره دے کفر کې دو قسم دی یو مخرج عن الملت سره دین نو باسی یو کفر دون کفر دے امام بخاری په بخاری کې باب منور او جهدو یا انکار کول و اندق اگر که معمولی باریک وسند واسن سند حسن ولی وفی عمرو بن شعیب ابن محمد ابن وفیه عمرو بن شعیب ابن محمد ابن عبد الله ابن عمرو ابن العاص ونما نراوی لاغل قال الحافظ ابن حجر في التقريب حافظ ابن حجر تقريب کی وہی صدوق تسنگ دے صدوق دے اگر ابن اور سے دعوا بیا خپل ذکر راشی چې کله موږ دا تاریخونه واورو نو بیا به موږ را کتابونه راخلو یو حدیث برانی شو صحیح یو حدیث شریک باندې ټول ورته یو یو راوی به تقسیم او ته دا راوی رو بس ته دا رو بس آلته چې راوی باندې اقوال را دای کوه به پاغه باندې پیسہ را کوه په اخره کې په حدیث باندې حکم لگاوه چله کا دا اوس حدیث باندې موږ د صحت حکم لگاوه یاد زو پیاده حسن الحدیث صحیح لغیره حدیث صحیح لغیره یو صحیح لذاته وکنه یو صحیح لغیر ہی دے او یو حسن لذاتی ہی دے یو حسن لغیر ہی دے کم چی حسن حدیث حسن و دا پا احتجاج کی دسی ہو لکا دا صحیح راوی پش دا صحیح حدیث پشانے کا ہو اس صحیح لغیر ہی دے صحیح لغیر ہی دا بیانی ہی دسی دے لکا حسن لذاتی ہی خو صرف پا پرخ دا دے چی حسن لذاته پا یو سند راغلی او صحیح لغیره بدسی چی پا دو سندو براغلی دده پشان یو سند ببل راغلی یا بدده نا قوی راغلی دیتا صحیح لغیره زکو ای دیکی صحت دا غیر دا وجه دا راغلی دی دیکی صحت دا وجه دا انزمام دا بل دا غیر لکا حسن لذاته حسن دو حسن لذاته چرا شیغی نصحیح لغیره جوری فیلی اگن دش لند ہوا ہے حسن لذاته جمع حسن لذاته مساوی صحیح لغیره او دا دا حسن لذاته نا مرتبه کی اوچت دے ورخا خود صحیح لذاته نا مرتبه کی لاندی دے نوائی تعریف الحدیث از تعریف صحیح لغیره تعریف دا صحیح لغیره هو الحسن لذاته دا حسن لذاته دے خوی دا روی من طریق ناخر مثل کلا جدا روایت شی خوی سند سرا بل سنه سره د پښانه او اقوامینو یاد د نقوی و سمیه صحیح لغیر دې ته صحیح لغیر هی وای ولی لئن صحت لم تات من ذات السند زکه صحت د وجد ذات د سند نه دی راغله و انما جات من زمام غیر الیه دا راغله د پوس کولو د هغه بل نه د سره شرح التعریف شرح د تعریف هو الحسن لذاته دا حسن لذاته دا صحیح لغیره تقدم تعریف ہو دا تعریف ما کتیر شکن حسن لذاته
اصل ذاتی هغه ته ویل کېږي چې شروط د صحت پکې پوره وي. خو صرف دومره خبره ده چې یو راوي یا بعضې روات د هغې په ضبط کې معمولي کمزوري وي. اذا روی من طریق آخر مثل کله چې په بل سند راشي د ده په شان ای روی بې اسناد آخر یماثلو فی القوة سره برابرې په طاقت کې وقوا منه ای صحیحا لذاتی وسمی صحیحا لغیر د تصحیح لغیر وی ای الحدیث الصحیح بمجموع طریقین هغه حدیث چې دا صحیح دی په مجموعه طریقین سره لأن صحت لم تأتي من ذات السند ذکر دلته صحت د وجه د ذات د سند نه دی راغلی ای لأن الحکم علیه من حیث الصحت ذکر حکم په دې باندې د حیثیت د صحت نه لم تأتي به اعتبار سند واحد دا نه دی راغلی په اعتبار د یو سند وإنما جاءت من انضمام السند آخر دا راغلی د وجه د پیوست کولو د بل سند نه غیره مثله د بل د ده په شان وقوع منه یا د ده نه قوي الیه د ده سره چې کله موږ دا پیوست کړو نو بیا د ته څه ویلی کېږي صحیح نور پسې به حدیث ضعیف نو سبا را به موږ دلته پس ضعیف حدیث کې یو څو مسئلې ذکر کوو. ضعیف حدیث چا ته ویلی کېږي؟ د ضعیف حدیث څو قسمونه دي او آیا ضعیف حدیث قابل د احتجاج دی که نه او کم شرطونه دي چې په هغه باندې ضعیف حدیث قابل قبول دی؟ بس بیکو بے و سبا پدی بانے مکمل باسو کو انشاءاللہ تعالی.